चेंजर से दी टिप्स हवे السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ملګرو ما چې خپل ایکسپیرینس څنګه نه ځای مطابق د تاسو ته ټیپس ورکوم زده نه ما چې ډېر غړ باړلې ما یا ډېر دای ما یا د سمدار غلې ما او زه ما چې کوم د ګډې زما په خپل تور باندې ګډې دي نو زما چې کوم جونیئر دي یا کوم سینیئر دي خو ایشمن دي چې مونږ کټرې د کویا سره نور څو نو هغه ته تاسو طریقې هه ما او ګوره زه په سنټر کو ته باندې بیسنه ته کومه په لحال تاسو لیک کټر کوي او په کومه ځای کوي لیک کټر چې ګنه ګوره هغه بلې ته کوي داچ کې دا نارمل طریقې دي سره بیا چې په سټر کو ته باندې کې هغه بیا لګو سپیډ کې بالو زی بل دا یو دا طریقه را دام چې کوم په سپیډ کو زی دا با لګان دې کې دې مو نه نور سم نه دې ګزارې ما دام چې کوم نه دا لیک کټر دی پر سټر کو ته باندې لیک کټر کیږي دا سه سره په سټر باندې پدی باندې کیږي دا سه باندې او اپ کټر چې کوم نه پدی کو ته باندې کیږي په دا سه باندې کیږي دا بیا په 30 کیا او دا چې کوم نه بیا سپینر کې په کار راځي هارد بال کې په کار راځي او لیگ والا پار جگہ دا طریقے پتی کہ جیسے بڑھنی ہوئی اگلی والا طریقے اور زیادہ ہم 35 بال کے جی